کار شروع کړی دی نو حالتم زما زور پر دې باندې دی چې دا د انجونو د ایجوکیشن د پاره چې هغه سکولو ته راشي ما څلور پنځه پرایمري ګرد سکولانم جوړ کړو اوس او په کالج کې مو د انجونو د هلکانو په آی سیکنډري کې د انجونو کلاسونه ورسره شروع کړي دي اصل خبره دا ده چې کمی معاشرتي برایانې چې دي زموږ ته په سماج په ټولنه کې چې دي هغه به موږ د علم په ذریعه باندې د دې مقابله کوو ضروری نه ده چې موږ د هغه دپاره قانون سازیانې وکړو او جزا او سزا کښیږدو چې ګرڅه زه به د خپلې بچۍ ته دا ووایم چې زویه سبق ووایه زه د تاسه پایلټه جوړوم زه د تا ډاکټره جوړوم زه د تاسه پروفیسره جوړوم آیا هغه به بیا یو غلط کار وکړي او که بابک تللی دی ماپښین را روان دی د بینډۍ غوټه یې په لاس کې ده وای ما خو لور به پلاني زوی ته ورکړه تا دې بلا وخوري چې ته دا لور په هوټلانو باندې و خلکو ته ورکوې دوستیان یې ورسره کوې تا د دې لور څه پوښتنه وکړله چې تا زه وی چا ته ورکوم او موږ ګوره موږ یو منافقان زموږ ټولنه 99% د منافقت سره مخامخ یو موږ وای او بس خدای دی قرآن دی اوټ دی کتاب دی بس جنت دی دوزخ دی لیکن چیرې چې د لور خبره راشي یا د خور خبره راشي یا د دې د اک خبره راشي زه خدای چې هغه اخونزاده یې هغه یې هم نه ورکوي چې یو ډېر لوی عالم یې هغه یېم وای له دا مجلسه مه ګایږه خلک پر موږ باندې خاندي او پلانې ته نو ته چې په هغه قبر ته ورشې په هغه قبر کې به الله کم جواب ورکوې نو خبره دا ده نجیب الله خان دا او پلار و مور چې ژوندی زوی او لور د دې رایټس دي هغه برابر دي چې چیرې پلار وفات سي نو بیا چې دا میراث جوړیږي بیا دوی خوندې په یوه ورور باندې او کم حق چې زوی لري هغه حق د لور غدی او انشاءالله موږ دا شی فالو کوو زه زما ملګري او زما خپله دوه مې درې مې بچیان وکیلان دي درې مې ډاکټران دي یوه مې بچی ډاکټره ده یوه مې بله بیبي نمره اوس د اف ایس سي اګزام ورکوي هغه د ایم کیټ دغه یې شروع دی هغه هم انشاءالله وایي زه ډاکټره جوړیږم او ما ته دلته د دې هغه اډې راته وویلې چې دوی ته یې پوسټینګ ورکوي ولې یاره دا پوسټینګ یې چیر ور نو دی خیال دا و چې دی به هم دا ووایي چې یاره دغه سیول هسپتال ورکړه چې ماښام ټایم په دا اکرم هسپتال کې یا په دا بل هسپتال کې د خلکو چمړې وراړی مال واغه سارا وتې ور وغورځوه زما زوی ډاکټر منصور یعنی په عمل باندې اصل شی دی کمیټمنټ بالکل چې خپل د کمیټمنټ سره خپل د کازه سره ته مخلص سولې بیا دې مخ څوک نشي راګرځولی زما زوی ډاکټر منصور ډیلی اویا کیلومتر له یوې خوا اویا 140 کیلومتر دی سفر کوي دوه بیچو بیسک هیلت یونټ یوسف کچ بیسک هیلت یونټ نانا صاحب دی دا او پی ډی یعنې کوي هلته تقریبا 15 بجې دی واپس خپل کور ته راځي روزانه ډیلی ډیلی او نو که ولاړ نه شي بیا خو نو زه دروغزن یم یاره بیا خو ما دا بچیان په آرامو غټ کړي دي دا لور بیا په آرامو باندې غټه کړې ده ته پوښتنه وکړه په دا د مچیانو کلي خو تی ته نږدې دی هلته چې دا د سینټر چې اوس د پی پی ایچ آی والا خلاص کړی دی ډاکټر نوریه زما بچی ده چې ورته دا ډیلی راځي که نه راځي د دې ریپیټیشن نو د دې دغه او که بیا دا نه راتلله نجیب الله خان زما د تا ته دا اجازه دی چې پر دا فورم باندې به زما د بچی د پلار ته قتل کیږي نو د ډاکټر نوریه د دغه خلاف به ته خبره درته کوي او دا زما خورکیانو ته زه وایم که زه مړ نه سولم او زما چې کم مرګري دي ما د سوچ د فکر مرګري پیدا کړي دي او دا غو په زینو اصل سوچ و فکر ورکول دی په معاشره کې په سماج کې خلکو ته دا ظالمان خو د غلاو د لوټمارۍ دپاره خلک زیاتوي زه دې ته وایم چې ستایې په نسو په لړمونو کې به دا مارانو دا لړمان تر څو پر له ګرځي خو دونه یوه ګوله ډوډۍ ستایې د یو ټایم بس ده نه نو بالکل نو زه انشاءالله لګیا یم زما ملګري لګیا دي د پارټۍ په حواله نه په حیثیت د کمیونټۍ د افرادو چې موږ دوی ته و ټولنې ته و د خورکیانو ته
و د انجونو ته د دې رائټس وروشي وروشي په انډستریال اوم کې وروشي او په هلت کې مخترا ولو په ایجوکیشن کې مخترا ولو.